زه بنلې ونه کېګم چارچا پیر دی ودونه په سړک باندې تل ګورم ګلپو شیوی موټرونه دومره ډیره بدبختی ده چې دی وخت دی لیونی هم خزه وکړي وادي وکړ په دې دومره چې نکو کې مجره چیز ګرځېګم زه بنلې ونه کېګم زه دی وخت دی تور شپو سره په جنگ یم زه دی وخت دی تور شپو سره په جنگ یم لکل مر تور تیارو سره په جنگ یم دی ولفت پلوشی ویشم په نړۍ کې دی ولفت پلوشی ویشم په نړۍ کې دی نفرت ل فلسفو سره په جنگ یم لارویم دی توحید دی کاروانونو دی باطل او عقیدو سره په جنگ یم زه دی مینې نغمې وایم شاعر یم څوک چې جنگ غواړي هغو سره په جنگ یم څوک چې جنگ غواړي هغو سره په جنگ یم بسم الله الرحمن الرحیم ټولو درنو راغلو مشیرانو ځوانانو په خاصه توګه توراب صاحب او د کوزي پښتونخوانه راغلو شاعرانو لیکوالانو ته ډیر ډیر سلامونه او درناوی وړاندې کوم خدای دې وکړي چې ټول راته روغ جوړ او صحتمند اوسئ دا چې د توراب صاحب د کتاب د مخکتنې په مناسبت سره راټول شوي یو نو دا زموږ دپاره د ویاړ ځای دی د افتخار ځای دی د خوشحالۍ ځای دی ځکه چې موږ په دې دردیدلي وطن کې د دې ډیرو سختو بهیرونو نه راتیریږو خو بیا هم داسې یو څوک لرو چې زموږ وطن یې نه دی هیر او خپل وطن ته خدمت کوي او نړۍ ته دا ثابتوي چې موږ که هر څومره وځپل شو که هر څومره د سختیو سره مخامخ شو بیا هم خپل وطن ته تر خپل وس او توانه پورې خدمت کوو نو توراب صاحب ته د دې کتاب ډیر ډیر مبارکي وړاندې کوم او د خدای نه ډیر عمر ورته غواړم الله دې ډیر عمر ورته ورکړي یو بل شعر دی چې لکه زمریان دی خو یو کېږي نه دا شعر یو څه مخکینی هم دی خو ډیرو خلکو خوښ کړی و نو ځکه مې وغوښتل چې یو ځل بیا یې ووایم لکه زمریان دی خو یو کېږي نه لکه زمریان دی خو یو کېږي نه دی وی مور بچیان دی خو یو کېږي نه د ځمکې هر طاقت یریږي ترې د ځمکې هر طاقت یریږي ترې داسې نه راندي خو یو کېږي نه د ازادۍ او امنیت په لور یو ځای روان دي خو یو کېږي نه د ازادۍ او امنیت په لور یو ځای روان دي خو یو کېږي نه په سر کفن لکه شمله ساتي تکړه ځوانان دي خو یو کېږي نه په سر کفن لکه شمله ساتي تکړه ځوانان دي خو یو کېږي نه بدو ته بد او ښو ته ښه وایي بدو ته بد او ښو ته ښه وایي ډېر هوښیاران دي خو یو کېږي نه ډېر هوښیاران دي خو یو کېږي نه مننه ډېره زیاته دا چې ډېرو مشیرانو غمجن شعرونه وویل نو ما غوښتل چې یو نظم وایم د مجردانو حال پکې بیان شوی ده نو که د مشیرانو اجازه وي نو هغه نظم به تاسو ټولو ته ډالۍ کړم ستاسو ټولو اجازه ده نو ستاسو ټولو په اجازه د نظم عنوان دی د مجردانو حال زه بنلی ونی کېږم او دا شعر دی هغه ځوانانو ته ډالۍ چې پلرونه یې دلته نشته ښه او توراب صاحب ته وایم چې د خپل کشیري زوی هم غم ور خوري چې کشیری زوی هم مجرد دی زه به نه لیونی کېږم چارچاپیره دي ودونه په سړک باندې تل ګورم ګلپو شوي موټرونه دومره ډیره بدبختی ده چې دی وخت دی لیونی هم خزه وکړي وادي وکړ په دې دومره چې نکو کې مجرد چې زه ګرځېږم زه به نه لیونی کېږم زه به نه لیونی کېږم چارچاپیره دي ودونه په سړک باندې تل ګورم ګلپو شوي موټرونه دومره ډیره بدبختی ده چې دی وخت دی لیونی هم خزه وکړي وادي وکړ په دې دومره جنکو کې مجرد چې زه ګرځېږم زه به نه لیونی کېږم زه
بنلی ونه کیګم چې خصم پس مزوانم او په یو دوه کې حیرانم دلته څه ډېرې لانجې دي رواجونه زولنې دي شپاړه سولس مشیران دي هر یو مشر بیا دا وایي چې زمانم بر دي مخکې زه تر څو به انتظار کړم یوه ورځ چې نه صبرېږم زه به نه لیونی کیږم زه به نه لیونی کیږم ولور ډېر دی پیسې نشته هرې خوا ته بیکاري ده د خسر هم بدماشي ده زه به نه لیونی کیږم ولور ډېر دی پیسې نشته هرې خوا ته بیکاري ده د خسر هم بدماشي ده چې واده مې ورته یاد کړم بیا په ځانې هم ډارېږم زه به نه لیونی کیږم او زه به نه لیونی کیږم چې ښایسته جونې پیدا شي نو په زړه زما رڼا شي وایم ښه شوه کار خو وشو چې د پاکه لا رضا شي د جنۍ سره واده کړم خو موده وروسته خبر شم د هغې جنۍ واده مبارک شه مبارک شه د خوږې جنۍ واده زړه کې ډېر شه مناهله او مرګي ته مې زړه وشي دا ښایسته جونې چې داسې ورځ په ورځ باندې ودیږي نو زما غصه زیاتیږي کور کې نه وایم شرمیږم زه به نه لیونی کیږم کور کې نه وایم شرمیږم زه به نه لیونی کیږم ستاسو د ټولو توجه نه نړۍ مننه کور مو ده اوس بعد د هرې خوا راځي د وینې بوی نه راوړي اوس بعد د هرې خوا راځي د وینې بوی نه راوړي میندې د بورې شي خو جنګ لره د زوی نه راوړي مخبل دی هر گاونډي ملک څخه دا خواهش دی زموږ هیواد ته د جګړه د خدای پوروی نه راوړي مخبل دی هر گاونډي ملک څخه دا خواهش دی زموږ هیواد ته د جګړه د خدای پوروی نه راوړي ای دی وطن غمخور خلکو دا خبره واوري نور دی وطن ته د قلم پر ځای مرمۍ نه راوړي ای دی وطن غمخور خلکو دا خبره واوري نور دی وطن ته د قلم پر ځای مرمۍ نه راوړي موږ هم به حد سختی اوس غمل خدای شاهد دی نور مو دی نه وجنی چاړه دی تر مرۍ نه راوړي نور په دی پوه شئ د مرګ خولې ته موږ په خپله ورځو نور په دی پوه شئ د مرګ خولې ته موږ په خپله ورځو زموږ لپاره دی د دار هغه رسۍ نه راوړي زموږ لپاره دی دیدار هغه رسۍ نه راوړي او یو څو بیت نور هم دي چې درې بیت دي خوار او زار افغانستان یم نور می پرېږدی خوار او زار افغانستان یم نور می پرېږدی رقیبانو مسلمان یم نور می پرېږدی زه څو وارې نیول شوی یم لستونی ځکه پاتې له جهان یم نور می پرېږدی ماته وران وطن می خوب کې داسې وایي زه همزولی د جاپان یم نور می پرېږدی مننه ډېره زیاته ستاسو د توجه نه